بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله. ګرانو محصلینو، مخکې مونږ او تاسې د کنیکټیو ټیشو یا د منظم نسج په اړه باندې خبرې وکړې. اوس مونږ او تاسو د کنیکټیو ټیشو یا د منظم نسج د کلاسیفیکیشن یا د تصنیف بندۍ په اړه باندې خبرې کوو. که په عمومي شکل باندې مونږ او تاسو کنیکټیو ټیشو یا منظم نسج د کلاسیفیکیشن له نظره وګورو، نو مونږ په دوه برخو باندې ویشو چې یو ډول کنیکټیو ټیشو ته مونږ امبریونیک کنیکټیو ټیشو وایو یا روشیمي منظم نسج، او بل ډول ته مونږ او تاسې وایو اډولټ کنیکټیو ټیشو یا کاهله یا بالغه منظم نسج. امبریونیک کنیکټیو ټیشو داسې یو منظم نسج دی چې په دې کې حجرات چې دي دا په روشیمي شکل باندې یا په خام شکل باندې شتون لري، او د دوی حجرات چې دي اکثرا د ستوري په شکل باندې موجود دي یا د دوک ماننده سپینډل په شکل باندې اوسي. او دا په دوه ډوله باندې مونږ او تاسې ګورو چې یو ته میزانکایمل کنیکټیو ټیشو او بل ته میوکس کنیکټیو ټیشو وایو. امبریونیک کنیکټیو ټیشو چې دی د دوی بین الحجروي ماده چې ده اکثرا خامه وي، یعنې د دوی بین الحجروي ماده چې ده هغوی لا تر اوسه پورې تکامل نه کړی. ولې اډولټ کنیکټیو ټیشو که چېرې مونږ او تاسې وګورو، دا د نوم نه معلومیږي چې کاهله منظم نسج دی یا بالغه منظم نسج دی، او دا نسج چې دی په دوی کې د کنیکټیو ټیشو ټولې حجرې موجودې دي او حجرات هم تکامل کړی دی او بین الحجروي ماده چې د هغې به هم تکامل کړی اوسي. او دا اډولټ کنیکټیو ټیشو چې دا اکثرا په دوه ډول باندې مونږ او تاسې وایو چې یو ته پراپر کنیکټیو ټیشو ویل کېږي او بل ته سپیشل کنیکټیو ټیشو یا سپیشلایز کنیکټیو ټیشو ویل کېږي. پراپر کنیکټیو ټیشو هغه منظم نسج دی چې د دوی حجرات چې دي د کنیکټیو ټیشو ټولې حجرې به په دوی کې قرار ولري. د مثال په ډول باندې اډیپوس سیل به ورکې موجود دي، مایکروفاج به پکې موجود دي، ماست سیل به پکې موجود دي، فیبروبلاست به پکې موجود دي، او داسې نور ټولې حجرې چې مخکې مونږ نومونه واخیستل دا به په دوی کې موجود اوسي. اما سپیشلایزد کنیکټیو ټیشو یا خصوصي منظم نسج چې په دوی کې به د کنیکټیو ټیشو خاص حجرې په یو خاص موقعیت کې موجود اوسي. د مثال په ډول باندې په دوی کې مونږ او تاسو یادونه کولی شو چې بون یا هډوکی چې دی دا یو سپیشل کنیکټیو ټیشو دی، یا کارټیلیج یا غضروف چې دا یو سپیشل کنیکټیو ټیشو دی، یا هیموپیوټیک اورګانز چې سپیشل کنیکټیو ټیشو دی، یا وینه یا بلډ په خپله سپیشل کنیکټیو ټیشو چې د خاص حجرو درلودونکي دي او په خاص ځای کې موقعیت لري. په دې شکل کې مونږ او تاسو پراپر کنیکټیو ټیشو د یو څو نسجونو نومونه اخلو چې مخکې مونږ او تاسو ویل چې پراپر کنیکټیو ټیشو عبارت د هغې نسج څخه دی چې په دوی کې به ټولې حجرې شاملې اوسي، او دا به د اډولټ کنیکټیو ټیشو د جملې څخه اوسي، بلوغ ته رسېدلي دي، دوی بین الحجروي ماده چې ده دا به تکامل کړی اوسي. او اکثرا د کلاسیفیکیشن له نظره مونږ او تاسو دا په دې پنځو برخو باندې ویشو چې یو ته یې لوز کنیکټیو ټیشو وایو یا سست منظم نسج ورته وایو، او بل ته یې مونږ او تاسو ریټیکولر کنیکټیو ټیشو وایو یا شبکوي منظم نسج چې دا نسج چې د استطالاتو یا پروسس په واسطه باندې یا د پروجیکشن په واسطه باندې یو د بل سره نښتي اوسي. او یو ته مونږ اډیپوس ټیشو وایو چې مخکې مونږ او تاسې فټ سیل په نوم باندې حجرات ویل چې د هغې څخه منځته راځي. او یو ته مونږ ډینس ریګولر کنیکټیو ټیشو وایو چې په دوی کې دا فایبرز چې دي دا د بنډلونو په شکل باندې قرار لري، او بل ته مونږ ډینس ایریګولر کنیکټیو ټیشو وایو چې په دوی کې فایبرز چې دي په غیر منظم شکل باندې قرار لري، او اکثرا د کولاجن او د الاستیک الیاف چې دي د دوی څخه تشکیل شوي اوسي. سپیشل کنیکټیو ټیشو مخکې مونږ او تاسو ویل چې عبارت د خصوصي منظم نسج څخه دي یا خاص منظم نسج دي، یا دې ته مونږ او تاسو سپیشل کنیکټیو ټیشو ته مونږ او تاسو سپورټینګ کنیکټیو ټیشو ویلی شو. او په دوی کې کارټیلیج د سپیشل کنیکټیو ټیشو د ډول څخه دی، یا غضروف چې ورته مونږ او تاسو وایو، او بون یا هډوکي چې د سپیشل کنیکټیو ټیشو څخه دي، او بلډز یا وینه چې ده دا هم د سپیشلایزد کنیکټیو ټیشو د جملې څخه دی چې دغه هر یو به مونږ او تاسې په خپل وخت سره په مفصله توګه باندې ولولو. دا و د کنیکټیو ټیشو د کلاسیفیکیشن په اړه باندې څو خبرې چې مونږ او تاسې ترې نه لنډه یادونه وکړله.